عشق عشق من دخده ودرسول خدا لنوري مني بوفا باتي بشي من خواه من دا لنوري مني بوفا باتي بشي بتا بيزوك سك پيري چنگي سنگو واي بس کم کسی چلو کم پيري چنگي سنگو خستا تک سور سڑو هٹا کٹا چنگ یاد کرو چنگ اگر چنگ چوشی تاسو اندل دے دو اس پنی چنگ تاسو سکے کارا خلق کرو اسے دو مرد دو اس پنی چیخ ود دگی ہے یو سر نے رکڑا گیا لکو کڑای اب دیسے کھلی تا میں نوالا کھلی پر سکنڈو لی کڑای دسی دسی وزی پر سکنڈی کی بانے اگر یہ واجب آواز کئی ہاں خوگ آواز کئی ہاں ریدل ہے پیری چنگی نو پیری چنگی بچی چنگ شورو کو نو پیری برا روان شو پی برا روان شو براتی برا روان شو پیسی برا روان شو خجو سڑی برا روان شو دی پیری چنگی تا بناستو پیری چنگی پر عشقی دا غد دیر سخبا دا چا خیرت سا دے ان طول پیری چنگیانی و کخیری چا خیرت تیشے دے امان پکلا چارا وستل دے تو با بدی اخوا دی اخوا گی ناز با وای آیا ہاں اس خود آیا ہم مرگ دے اخوا دینا جو بیا مرگو اس در آیا ہم مرگ دے بس اللہ دے خیر کی پیری چنگی بڑھا کی گی بڑھا کی گی بڑھا کی مسنی کسا راگس دے شیخ مانا کر پیری چنگی لا اچی مرشا اگر چی بیا سندر ہوئی جو باب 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 لاکی او هغه شی هم سم نشوالی شو خلکو ته رو رو کمېده کمېده شو پیری چنگی دقسې پاتې شو چې پاتې شو شو چرته رانه وړو شو روان شو د مدینې مقبرې ته ورسېده دغه بلکې ته ورسېده خبر ته رسېږه ډوله کوله الله زما نه خو خلک ټول لاړ وترېده ما څنګه اوس یو تن نه راځي زه خو د لوږې مړ شوم یا الله نن تا ته چنګ وهمه د خپل چنګې شورو کړو شورو کړو شورو کړو په دې کې اوده شو اوده شو الله رب العزت عمر رضی الله تعالی عنہ ته سیده دم غوره کړې زما مېلمه دې هغه ډوډۍ غوره کړه عمر رضی الله تعالی عنہ بس د سیره پاتې ده سامان به خلاص کړه راغه پیر چنګې سره چې کېنې چا بیخ کړو دی وی غریدا پیریګمو خوراک به خو او خو او خو یا تبلیغ یم زنان چې کوڅو کې ګرځي دی کوڅو کې ګرځي زنګ استاسو ا د تما او انسانانو پورا کامیابی الله پاک په دین کې خلل دین دا اعمال دی اعمال په دین کې خلل او دا دین په مهنت راځي خپل ځان باندې و مهنت وکړي خلق ڈاکٹری پکور کی نا سڑا ایم بی بی ایس اپسی نور ہم ستری دیر شید کلی دیر سالور دا پکور کی کم یوتن جوڑ شد اللہ سوات کئی دا گا دی گانا دو آرے لرے سپاری بیش مار مارونا لگا والا آدھا کوشش و محنت کا والا بیام اللہ تا پتا دے چیسی شیدی شوری گی کی یو کنه مهنت نه بغیر هیڅ شي نه راځي دین د مهنت نوم دی دین به زده کې الله دوره ده په به زده کې چې پتا کې به خلق الله یې نه پتا کې به الله خلق الله یې نه وله المثل الاعلى في السماوات والارض او دا الله مسئله او صفت ده دیر زیاد چود پاسمانو نظمه کو که ابن کثیر لیکی شیخ بری ازا سکن الغدیرو علا صفائن و جنب ایو حرک هن نسیم یورا فی هست سما و بلم ترائن کذاک الشمس تبدو و النجوم کذاک قلوب و ارباب التجلی یورا فی ذهبها الله العظیم
کلاچ یو غډن دن اغل له هوانا پاتی حرکت موړی موړی پکې نه پدغه ډن کې اسمان لیدګي کزا که شمس تبدو ون نجوم او نورم پکې ښکاریږي او ستورم پکې ښکاریږي کاریږي که نه ښکاریږي کزا که قلوب او ارباب تجلی دغه شان د زړونه د هغه خلکو دي چې هغوی ته د الله تجلی شوي د الله ظهور ورته شوی وهو الله في السماوات والارض الله پاسمانونو کې د پزمک کې مزنګ اسمانونو زمک کې هر شینه د الله پاک دلال جوړي هر شینه هر شینه دې دې کې چا د شي خلک د شي بر دې دې تر سوال یو چې دا غوخه دواله دی ول سره دا خو مو یې منی و چا دې خلیو نه خو ا په دې کې چای راځه سبق منډلې و نه نو ا دا وګونه دا ولې وري اخر ډاکټران نزان مړ کی خدا وجه نشي معلوم نشي معلوم سترګي خراب شي اغا جزانه ځان مړ کی او وجه معلومه کی وجه سیلونه ختم شو دي نو سیلونه به څوک جوړوي زمون غبنیانه خدا زین نشته چې مونږه سیلونه جوړ کو اپ کی کیږي ورا فی ذاهب الله العظیم دغه صفائی تجلی چې الله رب عزت د انوار په یو تن منوږي نو بیا دغه په هغه صفائی کې یو لوی الله لګی لا اله الا الله د الله نه سیوا بل د بندګۍ لایق نشته بل شته نه نو زه تاسو ته وایم که بل نور څه سپړم مونږ ټول کافر کیږو الله دې خیر کی الله دې خیر کی الله دې الله والا خلک زاگیر سره پیژندې کی کنه پیژندې کی په ایمان وای زه خو چې دا کوټه گئی دا دروازه کې ولاړم پور غاړي څوک را رواني زما را زو الله رب دې ستر چ خران دې چې نه دې زه ګورم یا په لاس کې تسبیح یا یو په یانم چې دا ذکر سره دې موږ دا څنګه غواړه هېر دې کنه نزل فنسيهم دی والله هېر کړو دی روزه کې دا الله هېر کړو فنسيهم نو الله دې هم هېر کړو زه وس پتا څه کوي چې هغه ته څه شي ته دا شي چې اوله نطفه اول کړي کړي ښه کړي نطفه هغه خلک چې غسل دي کوي جامې دي ویني ته دغه ښه شي نه تیار شي واخر وجيفا او اخر مردار او زم مال ابن ادم او الفقره اد ادم زیا ستاده فقر سره سري اول نطفه اخر جيفاي ښه سور بنت روان شي ابه تاسو یو خبر کولاو کوي یا ایدا ځای یو جنازه ما څنګه کړو مې کیو کني کیو اسې ځان وځرې ده من سمې وینو عمر راځه ما چې بل ما چېو عمر په شکل اکته وړه بره وړه اکته وړه بره برسنی دی چې ولې دال ډډوزی خته کپن ته ځان شو چولې چې به ما کته دی خبر کی کپن واچو دی ته کته ورو او دا زورونو ما به چې کله ما ویزه په مخبره کې جنازه وکم پی یا خو یا بده وارته چې وا نو چې ټول په ټوله د کندرو شروع کې خاورې واچولې هر څه بند کړ هغه بین هوا واو ویول ای له موږ گزاراو شو او بیا ما جنازه وکړه یا به شي یا به نه شي یا به مې غلط کار کړی او مې صحیح کړی لکه چې دغه زونه خو بیا نه کوي کنه یا مردار ده مردار باندې څوک جنازه کوي موږ سره دا حال دی مردار ده څوک کول غواړي د دین محنت او د دین زده کول محنت معنی زده کول او کول
دا دواړه لازمي دي. مونږ ته کورنۍ دین نه چېرته ده. مونږ پلار کته شو دی چې مونږ ورسره کته شوي چې هغه پورته شو دی چې مونږ ورسره پورته شوي. هغه تبلیغیان ویل یو ملک ته تللي وو او خلکو ته یې زه چل به خود نو چې زمونږ سرتاج درته کیسه کوله زمونږ ملګري وطن داسې ګرولی وو په کې مانځه کې نو هغه یو تن په کې داسې هم بیا وګرو چې د مانځه کې ګرول هم شته ګرول هم د مانځه مونږ تاسو خو د ګرول مونږ دی پلار سره راغلی جومات کې سبحان الله او تین تسبیری الحمدللہ او تین تسبیری اللہ اکبر او پسلم بانی لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له له الملک و له الحمد یحیی و یمیت و حی لا یموت بیده الخیر و هو على کل شیء قدیر دا ویل بیا پسی آیت الکرسی اے لیونیا سړي لې پیډې راوړ او ډېر خوشي نه دی ول راوړو اوس کوم څه وروګه کنه چې دی وواړه چې دال درګیا خو خان صاحب دی نواب دی بادشاہ دی ولې مونږ داسې مستغنیان یو د مخلوق نه د خالق نه لکه مایګی چې د مخلوق نه مستغنی وه سلیمان علیه السلام هر څه چې وشو میگه ته څه خو غواړه کنه سورت نمل میگه وی ته وی څه غواړم وی بادشاہ یم کنه هر څه را سره دی غواړه څه کنه میگه وی څه نه غواړم ته ماته وخایا هغه وی چې ته څه غواړه هغه غواړه خالی نه مې بلې دی نه وی زما تیر شوی عمر ماته دې واپس کړی سلیمان علیه السلام وی دا خو زانه د دې منی قادر نه یم زانه به تم چې دا تیر شوی واپس شوی وی څه نور څه غواړه که نه جاګې ورته ووی وی زما رزق کې اضافه وکړه رزق کې اضافه وکړه تا چې لیکل لغې کې اضافه وکړه الله چې لیکل سلیمان علیه السلام ورته وایي چې زه خپل اضافه نه شم کولی ستا به څه وکړم څه بل څه وغواړي ما ته هغه درکړم هغې ورته وایي زما راتلونکی عمر دې لږ زیات کړی هغه ورته وایي چې دې منې زه هم قادر نه یم هغه د مخلوق نه بې اعتماده وه میګی مخلوق نه بې اعتماده وه که نه وه که زمونږ سوال وی نه شو یاره جی یو څټه جوار راته غنم راته په دې سوري کې راواړه موږ به ځانه پراته یو خورو به الله دې ما تاسو ښه کړي ما عمل باندې محنت اله کېږي چې هغه ګاډې هله چلېږي چې هغه کې ډرور ناستې ډرور ګاډي کې هغه ګاډي کې ډرور نه ناست او د سورلو کې یو موتکانې سړی ته کېناست یو غری ته وویسته شو او ډرور چې وو نو تبې نیولی وو بلډ پشر یې هم وو دماغ یې هم خراب وو خپو لاسونه هم کار نه کوو خو ډرور دې وخېژو ګاډي ته نو څنګه چل به وشي منزل اګر چې په سستو پوستو دې منزل ته ورس ځان له ډرورانو وګوره ډرورانو هغه ګاډي کې سوریږی ښه او ځان لا ډاکټرانو ګورې هغو نه ډاکټر زده کوي ښه ځانه مه کوئ ځانه به انجکشن نه لګوئ جو آیا بیا نور څه دي الله زما تاسو ته هدایت نصیب کړي الله مونږ ته هدایت وکړي الله زموږ له حمایته پاتې وي یا الله دې کافرانو زموږ وخت وکړي الله مونږ نه نجلو کفي نهورې نعوذ بك من شرور اللهم شدد شملهم وفرق جمعهم وخرب بنيانهم اللهم زلزلهم اللهم زلزلهم اللهم زلزلهم
اللهم خذهم عنا أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم عنا أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم عنا أخذ عزيز مقتدر، يا أرحم الراحمين. تاب بدر صاحب انداد کر نبی علیہ السلام متین لا اله الا الله محمد رسول الله وای وی اللہ پاک حدیث کی راضی دی امت مثال باران دی ول اخر معلوم نند کم کی خیر دی اے اللہ رب العزت من لا اله الا الله محمد رسول الله وای اللہ رب العزت من استاد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت پتا اللہ من خپل قال غضب و لعنت نہ بچ کی اے اللہ اے کریم مولا من دین از من وطن دشمنان مقابله تو کی اللہ تو کی اللہ تو کی امین.